د چا گازر او د چا پکې مولین خوا د یو بوجه او د بل پکې شکرې نه خوا چا راته وی د یو سړي پکې ډیبرې نه خوا دې وټونه چې په هغې باندې یو نظم دی هغه وایم وی چې ساجیبه شان الیکشنو پته نه لګېده وړې ګړې دا ټول وطنو پته نه لګېده ورله غرمن ماسخوتنو پته نه لګېده ولاړ کوڅې ته به یو تنو پته نه لګېده سحر به یو شان ماښام بل شان ته به وې پوسټرې او ځایونه نه وو په یو بل به لګېدې پوسټرې د چا چانک او د چا پکې پیالې نه خوا د چا گازر او د چا پکې مولې نه خوا د یو بوجه او د بل پکې شکرې نه خوا چا راته وی د یو سړي پکې ډیبرې نه خوا دغه ځای نه به شو د یو بوجې او د بل پکې شکرې نه خوا د چا گازر او د چا پکې مولې نه خوا چا راته وی د یو سړي پکې ډیبرې نه خوا د چا چنچڼ او د چا پکې پنجره نه خوا او د ملا ډول او د اجړه به مسله نه خوا څوک د ذلو څوک د تحصیلو ناظمان ولاړو څوک د جرنل نه څوک د یوت څوک د کیسان ولاړو دوه لکان به ونو شپږ به بوډاګان ولاړو سل وډونو ته به 200 کسان ولاړو هلته یو کلي کې د یو کور نه څلور ولاړو دوی زامنو ورسره پلار او مور ولاړو نو هر چا د خپل لیډر نارې د زنده‌باد وخلې د مخالف سړي چغې د برباد وخلې چا د پاټۍ چغې ایستې چا د آزاد وخلې او په جلوسونو کې چغې د فساد وخلې کلی په کلی چم په چمې تنازع جوړه کړه او پر یو کور اره کوڅه کې پتنه جوړه کړه دا الیکشن نه دی چې څوک پکې دوکه ونه کړي چې ضمیر خرڅ نه شي او لار پکې پیسه ونه کړي چې د یو بل ګریوان ونه نیسي لانجه ونه کړي دا الیکشن خو به د سره بیا مزه ونه کړي مزه خو دا کوي چې سر پکې په بل مات کې که د بل نه وي نو چې خامخا په خپل مات کې ښځې په وټ باندې جنګونه هېڅ خبره نه ده دا په یو بل پسې ګواښونه هېڅ خبره نه ده د سوک سپېړې ګزارونه هېڅ خبره نه ده او یا خو سر مات او یا غاښونه هېڅ خبره نه ده چې په قلاره الیکشن په پښتونخوا کېږي نو د وټ نه وروسته تبصرې به بیا په چا کېږي او پښتانه ښه ښکاري بد نه ښکاري جګړو باندې چې الیکشن لړاووي ښه په جپړو باندې ورځي په یو بل راټینګېږي نه په پړو باندې او یو بل سم شین کي په کوتکو لوړو باندې خلکو به وایي جګړې نه دي دا د سپو کار دی خو اوس ماهران وایي چې نه د پښتنو کار دی او اخیری بند چې الیکشن نه و خو چټي غولول دا خلک په امیدوارو باندې سې تنګول دا خلک په برش کابلا میخ پشکش پلګ نه پوهېدل دا خلک دام لاسه نښې وي خو سې شرمول دا خلک نورو قامونو ته انګاره ترقي میلاو شوه خو ماشاءالله مونږ پښتنو ته بدنیتي میلاو